چې د پرې پردې مې وشلولې د هر یو رنګ په معنا پوه شوم چې مې دا من کتاب ولوستلو هله د جنگ په معنا پوه شوم لکه آدم چې مجبور کړم نو د غنم رنګ په معنا پوه شوم. سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بیقرار یم او راغلی یم دېزو ته د وکاس کاروان صاحب خواله غوښتل مې ستاسو دپاره د څه ناڅه شعرونه ریکارډ کړم. انقلابي شاعر دی راسره یې واورئ. ښه د بېشعورو په اساس مات شي زمونږ د کار په ځای کې لاس مات شي څنګ به مې زړه جانانه نه ماتېږي چې ناڅاپي داسې تماس مات شي څنګ به مې زړه جانانه نه ماتېږي چې ناڅاپي داسې تماس مات شي زما د درد اندازه مه لګوې شیشې ماتېږي چې بړاس مات شي زما د درد اندازه مه لګوې شیشې ماتېږي چې بړاس مات شي زما د درد اندازه مه لګوې شیشې ماتېږي چې بړاس مات شي ټوټه ټوټه امید راټول کم خدایه پیوند پیوند مې د احساس مات شي ټوټه ټوټه امید راټول کم خدایه پیوند پیوند مې د احساس مات شي خوب مې لیده څه عجیبه کاروانه اوبه ولاړې وي ګیلاس مات شي ډېر ښه دی په دغه ښار کې تور بدلیږي پکې سپین بدلیږي زمونږ هلک پاتې ګمان هم په یقین بدلیږي بیا اوږې شوي دي سجده به امریکې ته کوي د دغه خلکو د موسم په شانتې دین بدلیږي مینه هم هغه د شدت د مینې هغسې دی خو چې بدلیږي نو گفتار د ګلورین بدلیږي زمونږ د زړونو کیفیت هم پر ځای نه دی ولاړ څنګ چې د ښکلي یار خالونه په جبین بدلیږي زمونږ د زړونو کیفیت هم پر ځای نه دی ولاړ څنګ چې د ښکلي یار خالونه په جبین بدلیږي دلته کردار د شرافت نه بغاوت پکار دی دلته حالات د نظامونو په توهین بدلیږي مورې لږ پورته کړه لاسونه په دعا کاروان ته د تقدیرونو فیصلې ستا په امین بدلیږي شعرونه به ورته نور ویم چې ښکار د هوسګرو د هوسه چرته نشي ښکلا د اندامونو یې تس نسه چرته نشي یا خدایه دغه خلق خو جامې د خلکو تروړي په دې ښار کې د هیڅ څوک هم بېوسه چرته نشي زمونږ د زړګي ناقراري ډېره سیوا ده زمونږ د زړګي بېقراري ډېره سیوا ده هوا د خوشبویو به راواپسه چرته نشي او شعرونه دي چې د چا په یاد په توره شپه کې په تور تم توی شمه ته چې تویېږي نو ګلابه زه دې هم توی شمه د مدهوشۍ اخیري حد دی غېږه ټینګه راکړه لکه دانه دانه میل به در نظم توی شمه دا په هنر باندې خپل ځان اندام اندام راټول کی زه بېشعوره یم ښه سم دم مجسم توی شمه لکه ګلاب پاڼه په پاڼه په یو چا پرېوتم لکه لونګ د چا په لاش او په ماتم توی شمه چې د منزل په لورې وځم وکاس کاروانه لکه د تخم په شان زه په هر قدم توی شم او غزل دی چې د محرومیو ژوند ویجاړه زندګي په لاس کې ګل چې شو کومه نو ښخېږي میازغي په لاس کې اوړه د خپلې ژرندې خورم اوبه د خپلې چینې ولې اختیار ورکړمه څنګه د پردي په لاس کې اوړه د خپلې ژرندې خورم اوبه د خپلې چینې ولې اختیار ورکړمه څنګه د پردي په لاس کې او ما خو ویل د نرګسي حسن بوسې اخلمه ما خو ویل د نرګسي حسن بوسې اخلمه په خوب کې هم چرته کې نه راځي بیخي په لاس کې دا بعضې خلک دي لاهو ځکه په لنډو اوبو دا بعضې خلک خو شړشم زرغونوي په لاس کې او د علمیې شعر دی چې د هغې مور اوس د بچي په کور کې ځای نشته دی چا چې زغمې نه شوه پولکه د بچي په لاس کې د هغې مور اوس د بچي په کور کې ځای نشته دی چا چې زغمې نه شوه پولکه د بچي په لاس کې مونږ د بدلون اخلو نامه خو بدلون نه راولو مونږ د بدلون اخلو نامه خو بدلون نه راولو مونږ یو نیولي بې حسې مونږ بې حسي په لاس کې د هغې درد شدت په څوک اندازه ولګوي د هغې درد شدت په څوک اندازه ولګوي د بېوسۍ نه چې یو څوک یو چا ته مري په لاس کې
مونږ په دې نه یو چې خلکو روپۍ وګټلې، خپله روپۍ دې وي کاروانه خو چې وي په لاس. او کنه یاره کاروان قربان دې رامات شومه راتوی شومه رالویږمه قربان، د ځان په کیفیت باندې پوهېږمه قربان. رامات شومه راتوی شومه رالویږمه قربان، د ځان په کیفیت باندې پوهېږمه قربان. زه هم د خپلې ژبې تقدس ساتمه جي، زه هم د خپلې ژبې تقدس ساتمه جي، زه اوس هم په لفظونو کې ډوبېږمه قربان. او ته هم د خپل ښایست او د غرور په څلي توی شوې، زه هم لکه وران کنډر دوړېږمه قربان. زه داسې بت پرستو کې رالوی شمه کاروانه، زه داسې په کافرو کې اوسېږمه قربان.